بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. يو ملګری تفوس کړی دی چې یو تن دی هغه وفات شوی دی، او تقریبا 10 کاله پس موږ ته پته ولګېده چې د هغه په بینک اکاونټ کې 14,36,616 روپۍ دي. نو دا به موږ په ورثو باندې څنګه تقسیمو؟ او په وارثانو کې د هغه یوه زنانه ده، شپږ لوریانې دي، دوی خپل ورونه دي او دوی میرني ورونه دي. نو دا 14,36,616 روپۍ چې دا به څنګه تقسیمېږي د دوی په منځ کې؟ نو د دې خبره دا ده چې وای په هغه کومه حیصه چې ده، نو هغه ښکاره حیصه ده 1/8 حیصه ده. نو 1/8 دا به تدری کې د 14,36,616 روپو نه، یعنی 8 کم 8 14 دی. نو 14 نه 4 دری کې 6 راځي، 6 دلته لاړ، دا 63 شو. نو 7 8 56، 8 8 64 چې واقعي 7 8 56، نو 3 56، 4 او 3 7 شو، 7 2 76 شو، 9 8 72، 72 نو 4 پاتې شو، 4 تھی دل لاړ، دا 46 شو، 46 شو، نو 5 8 48، 6 8 48 یو کی 5 8 40، نو 6 شو، 6 نا دل لاړ، نو دا 61 شو، 7 8 56، 8 8 64 سیوا کی 7 8 56، 61 نا 56 دری کی 5 شو، 5 دل لاړ، دا 56 شو، او 7 8 56. نو د دې خزې 1,79,577 روپۍ چې کمی دي، نو دا د دې حق کیږي. په دې ټوټل مال کې 1,79,577 روپۍ. شپږ لوریانې پاتې شوي دي، نو چې کله زامن نه، نو لوریان ته 2/3 حصه ملاویږي. 2/3 کې دا د فسو کې دا په 14,36,616 کې. نو 4 3 4 3 12، 2 پاتې شو، 2 دې لاړ، دا 23 شو، 7 3 21، 2 پاتې شو، 2 دلته لاړ، دا 26 شو، 8 3 24، بیا 2 پاتې شو، دلته لاړ، 26 شو، 8 3 24، 8 3 24، 2 پاتې شو، 2 دلته لاړ، 21 شو، 7 3 21، او 2 3 6. اکائی دہائی سینکڑا 10,000 لاکھ، 4,78,872 شوئی. دل اس پہ دو کی ضرب اور کام، نو دو دونی 4، 2 7 14، 1 حاصل، 2 8 16 اور 1 17، 1 حاصل، 2 8 16 اور 1 17، بیا 1 حاصل، 2 7 14 اور 1 15، 1 حاصل، 2 4 8 اور 1 9. نو ردیو ټوټل حصہ چې شو، نو دا 9,57,744 روپۍ شوې. د رشپګو لوریان وی، نو دا 9,57,744 کمی روپۍ چې دا په رشپګو لوریان باندې بالکل برابر تقسیمېږي. نه دا اوس پچی باندې ډیوایډ کا، چې دا هر یو چا تی کم سومره تی راغی، نو هغه دا غی هر یوی حصہ شوام. اوس راځو ټو فل برادر زی دي، یعنی خپل سگی بای چې ستې ویلې کیږي هغه دي. نو داسې کار دی چې کمه حصه تی وایف له ورکلې شو او لوریانو له ورکلې شو، نو بقایو په دې دو ورونو باندې فورا تقسیمېږي. لکه داسې کار دی چې دا اوس کم وایف او کمی لور دا حصه چې دم دا جمع کا. لکه د وایف حصه چې کمه وه، نو دا 1,79,577 روپۍ ده، او د لوریانې څومره وه؟ 9,57,744. دا اوس جمع کړه، 7 4 11، 1 حاصل، 7 4 11 اور 1 12، 1 حاصل، او 7 5 12 اور 1 13، 1 حاصل، 9 1 10 اور 7 17، 1 حاصل، 7 1 8، 8 5 13، 1 حاصل، 9 1 10 اور 1
नो टोटल रुपए से 11,37,321 दाशुए द वाइफ और द छे डॉटर्स और जमंग सरा चिकमे कुल रुपए छवे कुल आगम सरसवे आगम सरवे 14,36,616 9,11,37,321 जाति मन पिका د چین چې ایک طریقې نو دا شو 5 د چین ایک دی له بوزه دا 11 شو د 11 نه چې دو طریقې 9 شو دا 5 پاتې شوی 5 نه چې 3 2 او دا چې دی نه کېږي ایک دی له بوزه 16 شو د 16 نه چې 7 طریقې 3 او چې 9 شو دا 2 پاتې شوی دی نه کېږي ایک دی له بوزه دا به شي 12 12 نه چې 3 طریقې دا 9 شو دا تین پاتې شوی د تین نه چې ایک دری کوي نو دا څو شو دا دو شو نو 2,99,275 کمې روپۍ چې دي دا به ټو بردرز په خپل منځ کې تقسیم کړي صحیح شوه په دو باندې ویسه کې دا به تقسیم کړي دا کم دورونه چې سګې بای نو دا به په خپل منځ کې دا 2,99,295 کمې روپۍ چې دا به په خپل منځ کې تقسیم کړي او پاتې شوه خبره د ټو سټیپ بردرز رضایی یا میرنی کم ورونه چې کمی دی نو هغو ته به یو روپۍ هم نه میلاویږي دا یو خبر یاد وساتئ په میراث کې کله چې تقسیم وشي صحیح شوله کله چې تقسیم وشي نو کم برادرز چې کم دی مثال کې طور پر 15 کسان دي ټوټل په 15 کې درې د یوې مور دي او دوه د بلې مور دي نو اوس په دې کې دا خبره یاد وساتئ که فرض که په دې دریو کسانو کې یو وفات کیږي یا دوه وفات کیږي نو دا میراث په څه کیږي دا په دې په خپل منځ کې تقسیمیږي داسې ونه کیږي چې دا میرني ورونه په کې حصه اخلي میرني ورور به د میرنی ورور چې کم دی نو دا د حصه نشي اخیستی میرنی ورور چې دا به د خپل کم سږی وای چې دی د دې لکه دا کسان دي که نه یو او یو دوه نو دا به د دې نه میراث وړي او دا به د دې نه میراث وړي داسې دا نهشي کولی چې دا پسې د دې نه میراث وی سي دا به د دې نه میراث نهشي وړی دا درې کسان دي دا به په خپل منځ کې میراث وړي او دا کسان چې کم دي نو دا به په خپل منځ کې میراث وړي نو خبره یې دغه شوه چې د وایب کمه حصه چې وه نو هغه شوه 1,79,577 روپۍ او د شپږو لوریانو یې شوه 9,57,744 روپۍ او کم دو ورونه چې وو نو د هغو شو 2,99,295 روپۍ او همدا تقسیم وو د میراث والله تعالی اعلم صدق الله العظیم